حلیمه بی فرمای او نبی علیہ الصلات والسلام د سلورو کالو او زما بچی چو کنا اغي داسې ګډي بيزي سارا ته شړې دی نو دې د ځان سره په غیک کې بوستي وړو کې ودیم ځان سره بوستي وې زما بچو را منډ کړي کور ته راړو ایما ته ول چې موري موري ما چې او وې زمونږه قریشی رور ته چا حلال کو زمونږه قریشی رور چا سکو حلال کو ایما چې ولي وې چې دوته نه رالو یو تن ول په سینه په چاړه باندې دا سینه وسیرلا او بل تن تینه زړه را واغست مړی کوال تکي ایما چې دا خبره واورید او زما دا خاوند دا خبره واوریدله مونږ وار خطا منډې وهلې وار خطا روانو وی چې لاړو هلته ورسېدو نبی علیه الصلات وسلام داسې رنګې زیړو شین شوی و ولاړو یریدلی غونته ایما زر په غېږ کې راغس بچی څوک و وی چې دوه تنه رالو هغې ماشومانو راته خپلې وی چې دوه تنه رالو یو ورله سینه داسې وسیرله او بل تینه زړه را واغس بیا نبی علیه الصلات وسلام چې کله لوی شو بیا دا واقعه په خپله بیانوي نبی علیه الصلات وسلام فرمایل وی دا دوه پرښتې وي دوه پرښتې وي او دا رالې نو یوې پرښتې زما دا زړه وسی دا سینه وسیرله او دې بلې ته زړه را واغس نو نبی علیه السلام فرمایي چې وی دا زړه یې ته را واغس که نه نو دې نه یې داسې یو ټوکړه د غوښې روچته کړه او هغې ته اخوا ورتا وکړه وی دا پکې د شیطان کور دی دا پکې د شیطان کور دی او بیا یې د زمزم اوبه راوړې وې او په هغې باندې زما دا زړه وینځو زما دا زړه یې څه کو وینځو ګوره هغه کاسه چې کومه وه هغه لوښي کنچه یا چړي دا د څه وي د جنت وي هغه کاسه هم د جنت وه خو اوبه د څه وي د زمزم د دې نه معلومیږي د زمزم اوبه د جنت د اوبو نه هم بهتر اوبه دي د نبی علیه الصلات والسلام یې زړه انځلی د زمزم په اوبو باندې ولې انځلی هر څه یې د جنت نه راوړي وو نو دا کتره یې تینه ورته وکړه وي دا پکې د شیطان کور دی او بیا یې نبی علیه الصلات والسلام دا زړه په اوبو باندې وینځو مطلب دا دی خو د دې پکې څه اثرات دي چې هغه تینه هم په دې اوبو باندې څه شي لرې شي او بیا یې دا یو کاسه د علم او د حکمت راوړې وه نبی علیه السلام یې هغه زما په دې زړه کې داسې ور واچوله زما په دې زړه کې د علم او د حکمت دا کاسه یې داسې ور واړوله او بیا په غزله په خپل ځای کې خود او دا سلاسی پیرو کاغو نه ټاکشت دی نه سشت نه سینه رو غرمټه شو او شاته دې ولو طرف نه پیو مهر وو ځکه علم او حکمت په کې خود کنه نو چې کله یو محفوظ شیخ خلک دې مهر پسې و چې څوک لټی نه خو نه دې څوک شې و تختې بیا په مهر وو باقي دا خبره چې مهر چې ده د په شق صدر په مکواله شوې ده کو دا پیدایشي وو دا یو خبره ده چ آیا د نبی علیہ السلام په دی ولو کې د نبی علیہ السلام د دواړو ولو کې مهر و مهر مهر نبوت و او دا ګس طرف نه دی ګس طرف دی ګس طرف ته نږدې و یعنی دی زړه ته هغه طرف ته چې کم ځای دی په دخ کې لګېدل د ولو په دی منځ کې و خو دی ګس طرف ته دی زړه طرف ته داسې مهر په نبی علیہ السلام لګېدل نو صحیح روایتو کې دا دی چې دا پیدایشي و نا پیدایشی نبی علیہ السلام چې پیدا شو دغه مهر نبوت په لګېدلی و خو چې کله شق صدر وشو د پرښتو له دا زړه وسیرو که نه نو دغه مهر یې پې دوباره ووه دا یې ورله ښه را تازه کړو دوباره یې پې ووه او په کومه ورځ باندې چې نبی علیه الصلات وسلام وفات شو که نه دا مهر نبوت د نبی علیه السلام د شانه ورک شو دا ورک شو صحابه کرام رالو چې مهر نبوت وکړه بس په ژړا شو چې مهر نبوت ورک شوی دی خو نبی علیه السلام د دنیا نه تللی دی که نه چې کوم ورځ نبی علیه الصلات والسلام وفات شو مهر نبوت څه شو ورک شو ختم کو الله تبارک وتعالی نو دې ته شق صدر ویلی شي د نبی علیه الصلات والسلام دا زړه پرښتو په څلورم کال باندې دا شق صدر د نبی علیه السلام څلور ځله شوی دی څلور ځله د نبی علیه السلام دا سینه څلور ځله سیرلی شوی ده یو دا چې د څلورو کالو په عمر کې و د حلیمې سعدی سره لکه دغه واقع درته ما بیان کړه دویم د لسو کالو په عمر کې در سو کالو په عمر کې د نبی علیه الصلات والسلام دا زړه سیرلی شوی دی اول ځل خو اوسیرلی شو دې دپاره چې د شیطان هغه کور تینه څه کي لرې کي ای د نبی علیه السلام دا مهر نبوت ما درته وي چې دې زړه ته مقابل والی شی و که نه نو شیطان چې زړه ته وسوسې اچي که نه دې د شا غاړې اچي دې دې زړه ته مخامخ شا طرف ته چې کوم ځای دی په دې باندې کینو خپل خړتم ورخخ کې دې زړه ته او وسوسې اچي په دک کې ځای باندې نبی علیه السلام نه مهر ولی شو د شیطان لاره ورته بنده شوه لاره ورته بنده شوه دک کې ځای نه شیطان څه اچي وسوسې اچي نو یو خو هغه چې مهر پې اووالی شو هغه د ګناه قطره تینه لرې شو یو خو ده
دویم زل دلسو کالو پا عمر که ده نبی علیه السلام شقی صدر شوه ده دا ولی شو دا زکه په دلسو کالو که ده سړی دی لب و مبوت دیر توجوی نو ده له و لعب اغا مادت تینا پریشتو لرکڑا زکه په له و لعب سر سړی غافله کی گی ده الله ده دین نه په لوب و موب بانده اکثر انسان ده الله ده دین نسوی غافله وی نو په لسو کالو که تی اغا ماد ده لری شو دو زل شقی صدر شو دریم زل چې د نبی علیه السلام شق صدر شي هغه په غار حرا کې شوی چې کله ورته وحی میلاویدله چې کله وحی میلاویدله په اخ کې ټیم باندې د نبی علیه السلام زړه سیرل شوی سینه سیرل شوی دا ولی سیرل شوی وا زکه دا ورته زکه و سیرل شو چې د نبی علیه السلام په زړه کې الله غو طاقت کې خود چې قران برداشت کی اوس خو په قران نازل د کنا جبرئیل علیه السلام راتو وحی راوړه یو درون کار په نبی علیه السلام نازل دو الله ولا پسلو کې هغه طاقت کې خود چې دا وحی برداشت کی نو دریم زل د نبی علیه السلام شق شدر شوی دی په غار حرا کې چې کله په قران نازل دو او سلورم زل چې د نبی علیه السلام شق صدر شوی سینې سیرل شوی د کنا هغه د معراج پښ په باندې چې کله اسمانونو ته خطو اسمانونو ته خطو نو په سلورم زل هغه شق صدر شوی دی او دا ولی شوی زکه بر د الله ملاقات لته نو د الله ملاقات هغه ډیر مشکل کار دی هغه برداشت ګران دی نو هغه برداشت د نبی علیه السلام په زړه کې کې خود چې د الله ملاقات لزی چې په دې زړه کې طاقت خو وي کنه د الله د دیدار نو څلور ځله د نبی علیه السلام پرشتو سینه سیرلی ده او د دې مختلف مراحل دا حکمتونه پکې وو نو څلور ځله د نبی علیه السلام شق صدر شوی دی.